Pašto mund që sokta që uaju Vëllëshe be, vërtëvej, pashtu i të hëpë më akbulas. Lago. Ej. Ja u zani ma... Pashto e, pashto, pashto mo e, Nora. Nora Ja pashto u mo e, zani pelin se. për Afganistan, ke zë ma ja u ustaz u a ghi ma të uel që e gjenë e ja, e sta pashto dira kha i sta dhe leke gëta gëta ka pri a gënda. Ah. Ha? Ma uel, stazë, ma po farsi ke uel, pashtu dhe khanë, dhe gati ka pri u gënda. Ma të rusë për të asara pashtu me në uajle, në dhe uajle, dhe të sënga për jegë zë ma pashtu këda. Bja, u këtana me u kërë stazë, as ku gjo mi fëmë i pashtu i ma khubu, as ma kaj tu pashtu ka më në zadim. Pa, o dëkhtar, bë kërësi me, o dëkhtar bëru, lë bësaj qasë dhe gana push, a mi pashtu i tura, ba qo saj me këna khubnis. Am, ma me ustos. Am da gasu, dal ta bal shayan li bi khalat tarjumani kavi khal ke das de la para. Am da gasu sida sada wa che nur khalat e wono wai. أبانا شو؟ نانا غلطت مكوي خام؟ غلطت فكرة مكوي خددين أو روسا نور ماو تا پشتونا واي پختو واي وپختو او پختو پښتو بل معنی لري پختو پختو تايا پختو ده سيدة دي خبرت سوز زو نخاندم نو جاڑا نه ما جوړه ناو كان جاڑا خدا كخاندا خا فارسي زبانان سره خبرې وکي هغه ته وایي چې دستا پښتو خوب شس یو خا جواب ده درکي داسې مو وایي د دې لپاره خې دې چې زاته تا وایله او کنده خبر د سمخ کنه دی پوی کړم او بالکل نه زولي کی سکه د چانه ای چپسه پښتو چپسه چپسه ملګرو دوستا یوسف کجا است یوسف نداری تو هم گفتار یا گفتار نه لري ام دومره ویدوګان اچوي دومره ایدت کوي دومره مشکلات وباسي بیا ام گفتار نه لري لکه د خلکو گفتر معلومی کنه یو یو گفتر لري مطلب چې دا زما گفتر ده معلومی زه گفتر نه لرم په خاطر د شي لکه مطلب هر څوک کراږي کې گفتنګ وکي او کې کنه مامم دغه سیم زمام دغه سیم زما مې څوک نشته هر څوک چې راځي او وګوري او گفتنګ کوي خو الله لپاره دې دو پر چلے جائے دا سه څوک نشته چې وایو اوس ما یو جنې ولیدله گیم کولا هر چرته چې گیم ته لاړه هغې وایل چې نه موږ تا سره ګیم نه کوو ستا ګیمر ستا ګفتر ډېره سترونګه ده موږ نشي ګټلو تا بیا رشخند وهي خلق ما سر ما ته نه ځه ما وویل وګوره داسې ګفتران هم شته چې خلق د هغې نه ډارېږي چې ګیم پلی وکړي ما وګوره څوک ما چر ما سره ګیم نه کوي اداري کې چې زما ګفتنګ ګفتر نشته هغه وایي موږ سره ګفتر شته تا سره نشته موږ نه وهو ګیم یا وی تا چې ګفتر لري هغه سره هم ګیم نه کوي یا وی چې نه لري هغه سره هم نه کوي او کنه خدای سیستم دا قربان مشکل نشته دا زه پوه شم چې دا څه وایي خدای هم حالت شو زمونږ ژبه کې ورته پښتو وایي هو بالکل پښتو پښتو نور وایي پښتو بنه وایي تاسو مخه پښتون پښتو وایي نه او پښتو څوک چې ما سره ګیم ته نه راځي هم دې لپاره نه راځي څوک هر څوک چې ځي هغې سره ځي چې هغې ګفتینګ ما ته چې وشي نه ستام دوستان تا ته ګفتینګ کوي چې ما ته ونه شي ستا دوستان هم تا ته نه کوي د دې لپاره هم څوک دلته نه راځي خو ګوره ګیم چې څومره جذباتي ستا طرف ته بیا زما خپله جذباتي کېږي ګیم که زما طرف ته جذباتي ستاسې خوا ته خپله جذباتي کېږي خا پښتو بالکل تا ته ما څه ویلي زه پوه شم ساحل وروره زه به نور تا نه اجازه اخلم صحیح شو او قربان تا نه به زه اجازه اخلم بیا به زه خلکو سره راځم خا ویل دې سره چې راځي خا به اجازه اخله ما ته وای وای سي ته د دنیا جان سره لای پرازي هم دې سي لیکلي سي تا ما نه اجازه اخیستي دا ټول مینوال دي کنه ستا ول موږ نه اجازه مو واخله بیا راځه لایب دي سره مورتي سيد الدين اور سب اجازه در نه اخلم بیا راځم زما مينوال دی هغه زه راشه دلته سپورت نه وکه زه راشه ورته وایه راځه دلته په خواته راشه مفته مينوال سه وکم په فرق باندې وایم
وخبر سر وهم راش مينا بالکل والي ورا دلتا پختو ټول نه سيده پختو وای سيده لا لا نو دغه سي کیسې دي پيرا مننه زه چې يم نه د غریبانو ټیک ټاکر يم زم غریبانو ټیک ټاکر زه زم د غریبانو ټیک ټاکر يم او امیرانو ټیک ټاکر دلته نشته څوک ما سره ټول غریبانو ما سره راځي بیا غې پیږي چې دې سره زو غریب غریب سره ځي ما یو ویډیو ویلیدل پرون د ولی ولا چې زه ولی ولا ته وایم ته نابغه یې ما اوس هغه ستا ته مو وایم نابغه یې د چی شي نابغه دی هغه ما دې ته وایم چې ته نابغه یې خلک ورته سیال کې ښه هغه وایي نابغه څه شی دی هغه ته فرند ما هغه کومنتونه ولیدل دومره مې وخندله چې خلک ورته وایي چې عرفات ته وایي هغه مرافات شوی که نه هغه اوس نابغه دی ډېرې ښایسته خبرې کوي ما دومره یې وخندله چې وګورم زما په مغزم دې نشته چې هغې ته چې نابغه داسې د دې لپاره وایم چې هغه ډېره سمارته ده ولی ولا ډېر سمارت دی ډېر سمارت دی خلک نه پوهېږي پوهېږي نه پوهېږي زه نه پوهېږم هغه ډېر سمارت جنرالک دی په هر شی باندې نه چې صرف ګیم کې د خلکو پیژندل د خبرو پیژندل د شعر و شاعری د کنزلې د هر شی نه استاد دی استاد د دې لپاره هغه ته زه نابغه وایله خلک ورته وایي چې ولی ولا ولی ولا تا ته نابغه وایي د دې معنا دا دی چې ته عرفات یې هغه عرفات هغه هلک چې دی دومره مې وخندله ټول ورځ ما هغه مسیج یاد مې راغلله او ما وخندله ای فارسی زبان ها همیشه نبین امی ایده ما را خراب نکنی پری تو را والا بر پولی زنت بشی یک ذره زنت هم باز بکیجی برا دو پولی زنت بشی والا زنت ایلا کنی در کنج خانه زنت شده خبران زنت لپار رازم سوالا دقاوکم صرف گپ شپ لپار رازم نه دیگه امی شوید باز یک دفعه صاحب خرابی نکنم بعد ماشی نکنم که امین بحث جای تانه خوب وقت بتون برتگه نه نه کیسه که موسا کیسه که موسا خپل کار بکی نه یا خوش دار دا دا از ما چه اصاب خراب شی دیخ دیر خواخی ده دیل پر دستی شایان سعید نو خوار سعید خدا مینوال دی بیا سعیده ما ویلی که مینوال دی ندی داخل طول مینوال دی نو نه ایسا که دستی مینوال می خواخ ندی او لا که کهو مسور نکم عزیزی بردگه نشد دگه تو زن تر روان کدی پا مردا دا مردگه ویش استی آمدی اینجا نمیشه ایتر دگه نیم مردگه با مکار ندارم برو هو مروا دنیا ډیره ښه ښځه ده چلته ګوره ډیر مینه وا چې ماړه ټوله دنیا دې خوښي ته خپله دنیا یې ټوله دنیا دې خوښي هاي هاي دنجر د همدې له د زما کومنتونه کې په پښتو کې څوک چې لیکنه ټول مینه مینه ده د پښتنه ژبه ټول مینه ده د فارسي زبانانو ټول بد خبرې ټول بد خبرې نه پیږم ولې داسې خلک اګنور کوي اګنور کوي په هر ځای کې بد او خشته دي په پښتو زبانانو کې مخشته بد شته په دري زبانانو کې مخشته بد شته کیسه کې مو اوسه تاسو غلط کمنټ کوي لری کوي اګنور کوي امر واجانه د دې لپاره اوس خدمت کمنټونو ګورم هغه بل راز مې نه لیدل د پروا مې نه کوله اوس ایتا د دې د دادې چې زندان ته واچوم بلکل دا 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 خوش کردی دی دیل پارا گورم چه سوک با دی خبری که زندان زندان نه نی بیرتا زندان تا وروا چو دلتا مروا پنو میواجی نی دا ستاڑی رغا تا مینوالا دا ویزمال در پورتا دختر مبارکی ہوایا مروی عزیز اختر دی مبارک شراش دی خواکی آقی خدا ورش اختر دی مبارک سد در تایوی ولی اختر مبارکی How are you? I'm fine, thank you bro, how are you? مروج جانا تا خو ډیر اخر ما راز ٹھیک ہے تو آئی ڈونٹ نو ډیر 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 مینا وای ور سره لار مروا جان ډیر مننا مروا جان ډیر مننا دنیا خ خ زده دنیا سره واځي ته نه ټوله دنیا ور سره مینا لري انسان ویری ویل او تھینک یو انجل تھینک یو سو مچ زمال اخوا هم ورته وای اے نازولی نازولی جنیم درته د اختر مبارکی وای نازولی اختر دې مبارک شه دا زما دل تا تا
تاته تقدیم دي. مبارک شه ډیر مننه تاسو ټولو ته اختر ډیر ډیر مبارکي دا ګوره ټول ستا مینوال دي ټول تا خوښي یو نیم کپ کې را پیدا کیږي هغه د هر چا شته دی او نه زه ګورم زما ټول کومنټونه زه وګوره دومره محبت دې پکې کې مه وایه مننه نه زه ولې مننه مانی والا سې ته مننه محبت دې چې زه بیرته راځم لایف ته هغه څه خا انسان څه خاسته پروفایل دی لګولې دی غلط کمنټونه کې غلط کمنټونه مو کوم مړه یو ځل می میوټ کړی خو ته خبره نه پوهېږي غلط کمنټونه مو کوله لا بده خبر ده ها